خدا دې خواته خدیزې پورې مالې بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن په مایکروسافټ ورډ کې په سټایلز باندې کار کوو ګورئ سټایل چې دی بیسیکلی د یو خط سټایل که چیرې موږ غواړو چینج کړو یا یو څه تغیرات پکې راوړو یا هم یو فارمیټ واخلو د یو ټکسټ لپاره لکه هیډینګ 1 فارمیټ یا ټایټل فارمیټ نو موږ کولی شو دلته د سټایل څخه څه وکړو استفاده وکړو فرض مثال دلته لومړنی سټایل چې کوم دی موږ سره د نارمل سټایل دی که چیرې موږ غواړو یو نارمل ټکسټ ولیکو فرض مثال دلته راځم یو رینډم ټکسټ لیکم دغه اوس موږ سره په یو نارمل فارمیټ کې لیکل شوی چې اکثره موږ د یو کتاب چې کوم ټکسټ وي لاندنۍ برخه ټکسټ وي هغه موږ په نارمل هغه کې اخلو او دویمنی چې کوم دلته دی موږ سره د نو سپیسینګ نو سپیسینګ نه بیا مطلب دا دی چې دی چې څومره هم سپیسز وي دا ټول به د دې نه ختمیږي لکه فرض مثال دلته تاسو هم سپیسینګ ویلی او دې ځینه هم تاسو کولی شو چې دا سپیسینګ ختم کړئ دې ځینه خو که چیرې غواړئ د سټایل په واسطه یې وکړئ نو دغه ځینه کولی شئ سټایلونه هم انتخاب کړئ بل دې نه وروسته هیډینګ 1 فارمیټ دی دلته اکثره وخت که چیرې موږ د یو کتاب ټایټل لکه فرض مثال زه وایم د کتاب ټایټل ما سره دی افغانستان دی نو دې لپاره که چیرې موږ یو فارمیټ ورکول غواړو یو سټایل ورکول غواړو نو دلته سټایل څخه موږ کولی شو استفاده وکړو فرض مثال زه راځم د افغانستان په نوم چې کوم هغه دی موږ سره دې ته یو هیډینګ 1 فارمیټ ورکوم نو دا به موږ سره دغسې یو شکل کې فارمیټ واخلي او دا ډیزاینونه کوم چې دلته راځي دا هم ما تیار دلته په ډیزاین کې ورته انتخاب کړي چې په دې باندې به وروسته بیا کار وکړو یا همداسې دې نه وروسته موږ سره هیډینګ 2 فارمیټ دی چې د هغه د دویم هیډینګ فرض مثال دا ټایټل زموږ عمومي افغانستان شو اوس که چیرې زه دې کې دننه د یو بلې موضوع په اړه خبرې کوم نو هغې لپاره باید زه هیډینګ 2 واخلم فرض مثال زه راځم دلته ورته وایم چې زه د جلال آباد په اړه خبرې کوم ټاپک زموږ د جلال آباد نو دا باید موږ اوس هیډینګ 2 کې واخلو دلته به زه راځم هیډینګ 2 فارمیټ به ورته انتخاب کړم همدغسې که چیرې بیا دې ټاپک کې دننه بل څه موضوع وي نو تاسو کولی شئ دلته د هیډینګ 3 څخه استفاده وکړئ فرض مثال دغه ورځې کې ما بیا په جلال آباد کې دننه د بهسود په اړه موضوع دی نو موږ کولی شو دلته د دې لپاره هیډینګ 3 هغه انتخاب کړو فارمیټ دا هیډینګ اصل کې فارمیټونه دي چې هر یو ټکسټ لپاره تاسو کولی شئ دلته فارمیټ ورته انتخاب کړئ چې دغه یو هیډینګ 3 کې راځي دغه یو هیډینګ 1 کې یا دغه یو هیډینګ 3 کې او همدغسې تر څومره چې لاندې ځئ تر هیډینګ 5 پورې موږ سره هیډینګز شته دي دې کې نور څه هغه نشته دی خو صرف سټایلونو کې لږ څه ناڅه فرق راځي او بل کوم سوال استاد موږ نشو کولی چې دا د هیډینګ 2 والا هیډینګ 1 کې ورکړو کولی شو هغه څه مسله نشته دی خو اکثره وخت که چیرې بیا موږ په ریفرنسز کې موږ یو موضوع وایو ټیبل آف کنټینټس په دې کې دننه چې بیا کوم کنټینټس موږ سره راځي نو ګورئ دغلته که چیرې زه راځم فرض مثال همدا اوس به زه تاسو ته وښیم دغلته ټیبل آف کنټینټس کې که چیرې یو څه موضوع زه دلته لیکم دلته ټیبل آف کنټینټس کې دننه راځم کنټینټ اخلم نو ګورئ افغانستان لومړی کې راغی دننه ورسره جلال آباد بهسود خو که چیرې دا جلال آباد هم موږ په هیډینګ 1 کې اخیستی نو دا به د افغانستان سره په دغسې په دې ایریا کې به ورسره یو ځای راتله او بهسود که چیرې موږ هیډینګ 1 کې اخیستی هغه به هم ورسره دې کې دننه داسې راتله نو دا بیا ټیبل آف کنټینټس کې دا موضوع موږ وایو چې ولې موږ هیډینګ 1 اخلو ولې هیډینګ 2 اخلو او ولې هیډینګ 3 اخلو یعنې دا ټاپکس چې کوم دي دا اوس د دې دننه مربوطه دي کله چې یو کتاب موږ لیکو لکه دلته افغانستان دی د افغانستان موضوع کې دننه جلال آباد که چیرې موږ دې نه لاندې د کابل په اړه یو څه معلومات لیکو هغه به هم د جلال آباد سره په یو څنګ کې راځي ګورئ که چیرې همدا اوس راشم فرض مثال زه دغلته راغلم یو هیډینګ 2 ما واخیسته او دې هیډینګ 2 کې ما ورته ولیکه چې دا موضوع موږ سره د کابل په اړه دی او اوس راځم دلته په ټیبل آف کنټینټس کې ټیبل آف کنټینټس ته راتلو نه وروسته دغلته بهاور کوو او اپډیټ کوو یې لکه زه راځم همدا اوس ریفرنسز ته اپډیټ ټیبل باندې کلیک اخلم او دلته ورته وایم چې اپډیټ انټایر ټیبل او کلیک اخلم نو ګورئ اوس کابل موضوع هم موږ سره جلال آباد کې په یو لاین راغی نو استفاده یې موږ سره دلته څه خاص معلومات دلته نه کېږي خو کله چې موږ بیا هغه ته ورسېدو ریفرنسز ته د دې په هغه باندې بیا کار وکړو دې نه وروسته چې کوم هغه دی موږ سره هغه دی د ټایټل کله چې هم موږ فرض مثال د یو کتاب ټایټل لیکو یا یو بل شی لیکو لکه خپل افغانستان اوس موږ سره د کتاب یو ټایټل دی نو د دې لپاره اکثره وخت موږ سره ضرورت داسې وي چې ټایټل ورته واخلو ټایټل سایز هم لږ زیاته دی او فارمیټ کې هم لږ څه چینجز شته دي لکه یو کلر یې اخیستی یو فارمیټ یې اخیستی
دې نه وروسته سب ټایټل د ټایټل نه لاندې که چیرې موږ یو بل د ټایټل لاندې په اړه یو څه معلومات لیکو فرض مثال افغانستان په اړه که چیرې یو څه معلومات موږ لیکو لکه څه راځم دلته یو رینډم ټیکسټ اخلم رینډم ټیکسټ طریقه تاسو ته زده دی که نه RIND یو پیراګراف ټیکسټ زه اخلم دلته او دا زه وایم چې دا موږ سره څه دی سب هیډینګ دی سب ټایټل دی یعنې د ټایټل لاندې یو څه معلومات دی نو موږ کولی شو دې ته دلته هغه چې دی سټایل ورته د سب ټایټل انتخاب یا هم سب ټایټل امفسایسز دلته بل موږ سره فارمیټ شته دی چې هغې بیا لږ هغه چې دی سټایل یې لږ چینج دی یعنې ایټالیک فارمیټ یې ورکړی دلته تاسو ایټالیک ویلی هم دی او دلته نور سټایلونه هم شته دي چې هر یو د مختلفو موضوع لپاره استعمالیږي دا هغه کسان پې ښه پوهېږي کوم کسان چې کتاب لیکونکي اوسي یا کتاب لیکي نو په دې موضوعاتو به هغوی ښه پوه شي دغه سټایل هر یو چې ستاسو خوښه وي دغلته سټایل راشئ انتخاب کوئ او اپلای کوئ بل کولی شئ تاسو دغلته کریټ سټایل باندې هم کلیک واخلئ که چیرې غواړئ د خپلې خوښې یو سټایل جوړ کړئ لکه سټایل 1 یا سټایل 1 تیار لیکل شوی او سټایل 1 نوم ما ورته ورکړ اوکې باندې کلیک واخلئ سوري دلته که چیرې موږ راځو فرض مثال سټایل 2 او دلته موډیفای باندې کلیک کړئ دلته اوس کولی شي د خپلې خوښې هغه ورته انتخاب کړي سټایلونه لکه دا د پیراګراف سټایل کې راشي یا د کرکټر په شکل کې راشي یا نور څه نو کولی شي دغه ځینه ورته آپشن یې څه کوي انتخاب کړي دغه ځینه کولی شي رنګ د ټیکسټ لپاره انتخاب کړي فرض مثال راغلمه ریډ کلر او همدغسې فارمیټینګ کې نور څه ایریل فن فیملی ورته انتخابوئ فنټ سایز یې څومره وي بولډ دي وي ایټالیک دي وي یا انډرلاین دی هم راشي موږ سره دغه ځینه کولی شي فنټ سایز ورته انتخاب کړئ او انتخابول نه وروسته دغه دلته اوکې باندې که چیرې کلیک واخلئ نو دا به ستاسو هغه ته چې دی یو نوی سټایل جوړ شي یعنې په خپله خوښه که چیرې یو سټایل جوړول غواړئ نو کولی شئ دغلته کریټ سټایل باندې کلیک واخلئ او سټایل ځان لپاره جوړ کړئ دغه اوس سټایلونه دلته سټایل 1 دا سټایل 2 شو موږ سره سیف دی دغلته بل اکثره وخت موږ سره یو ټیکسټ ته موږ یو سټایل ورکړی یو فارمیټ ورکړی اوس غواړو چې هغه فارمیټ د بیرته ډیلیټ شي نو موږ کولی شو دغلته راشو آپشن ورته انتخاب کړو کلیر فارمیټینګ کلیر فارمیټینګ باندې کلیک اخیستلو نه وروسته دا فارمیټ چې کوم اپلای شوی ورته دا به ترېنه ختم شي او که چیرې دلته اپلای سټایلز باندې کلیک اخلو نو دلته هم کولی شو موډیفای باندې کلیک واخلو د خپلې خوښې سټایلونه دلته کولی شو ورته اپلای کړو خو خبره داسې دی چې دا ټول کارونه مونږ چې کوم سټایلونه اپلای کوو دا ټول کارونه مونږ دلته هم کولی شو په فنډ کې که چیرې یو فنډ فیملی چینجول غواړو یو سټایل چینجول غواړو نو هلته هم کولی شو خو اکثره وخت موږ سره داسې په کار وي که نه چې یو سټایل د سیف شي چې همیشه لپاره زه استعمالوم په بل کتاب لیکنه کې هم زه غواړم چې همدغه سټایل استعمال کړم نو بیا کولی شو دلته سټایلز کې ځان لپاره څه شی کړو سیف ښه نن لپاره به همدغومره بس وي بس ستاسو معرفت هم وشو سر د سبا نه کوشش وکړئ که 12 بجې راتلی شوئ 12 بجې به راشئ صحیح ده درس به بیا لږ زیات و پنجشنبه رخصت دی تیز یم